محبوب شاه صاحب چې دا زه به ته له ځان لرې کوې بیا به کامیابې دا زه به ته له ځان لرې کوې بیا به کامیابې غرور به خړو خاورو ته سپارې بیا به کامیابې که چېرته د خپل ځان کامیابي غواړې ای انسانه که چېرته د خپل ځان کامیابي غواړې ای انسانه خدمت کړه د بابا او د ادې بیا به کامیابې ناره د مؤذن ده کامیابي په لور دې غواړي ناره د مؤذن ده کامیابي په لور دې غواړي سجدې به په جومات کې لګوې بیا به کامیابې د مشر په خولې کشر ته تمغې ورلګېدی سي د مشر په خولې کشر ته تمغې ورلګېدی سي کیسې د مشرانو چې منې بیا به کامیابې او چې تا دپاره چا دغه جهان دې پیدا کړی چې تا دپاره چا دغه جهان دې پیدا کړی هغه به په زړګي شه یادوې بیا به کامیابې او که نیت دې چېرته جوړ شولو خاني یا ملکي ته که نیت دې چېرته جوړ شولو خاني یا ملکي ته نو حق په هر یو خوار ته رسوې بیا به کامیابې غزل کې اوتې بوتې مزه نه کوي نادانه غزل کې اوتې بوتې مزه نه کوي نادانه غزل ته به معیار پوره کوې بیا به کامیابې ټولی ټولی دنیا سوه زه په چا پسې روان سم ټولی ټولی دنیا سوه زه په چا پسې روان سم هر لاس چک کړه حق پرسته چې په تا پسې روان سم تر څو مې چې د حق نښې لیدلې نه وي چا کې تر څو مې چې د حق نښې لیدلې نه وي چا کې نو داسې خو قسم ده که لالا پسې روان سم او رواج د بابا ښه دی چې د شر برابر وي رواج د بابا ښه دی چې د شر برابر وي خو نه چې له اسلام نه په بابا پسې روان سم او څو ځلې ځم جومات ته خو سکون مې د ژوند نشته څو ځلې ځم جومات ته خو سکون مې د ژوند نشته په دې چې په لمانځه کې په دنیا پسې روان سم جانان چې معطرې زلفې خلاصې کړې فضا ته جانان چې معطرې زلفې خلاصې کړې فضا ته نو زه شم لکه پاڼه په هوا پسې روان سم او جوتې نشانې دي ما په یار کې داغ یارو جوتې نشانې دي ما په یار کې داغ یارو او زه لیونی ګوره چې لا بیا پسې روان سم او ظاهره ښکلا خوند کړي د باطن ښکلا به ګورم ظاهره ښکلا خوند کړي د باطن ښکلا به ګورم نادانه هسې نه چې په ښکلا پسې روان سم